وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يورور د عبد الغفار په نامه پوښتنه کوي چې د و زمانه کې چې کوم فتوحات روان دي، مجاهدین چې کله یو جای فتح کی دی هلته سجده کوي، دغه سجده په اسلام کې څرنګه ده؟ بالکل محترمه ده، مستحبه ده. ابو داود شریف کې حدیث ته د ابو بکرته رضی الله عنه کله به نبی علیه السلام ته چې یو امر د خوشحالۍ راغی، رسول علیه السلام به په سجده وغورځېد. محترمه، نو فتح ام خوشحالۍ ده. او عمر رضی الله عنه ته یو ورځ د فتح خبر راغی چې پلانکی جای فتح سوی ده، نو عمر رضی الله عنه سجده وکړله. چې دا علامه ابن ابي شيبه او امام بيهقي رحمه الله دواړو د حدیث روایت کړی دی. علاوه سنن کې علامه امام ظفر احمد عثماني رحمه الله اول په اووم جل کې د دې لپاره باب کړی وروره. او د جهادونو مشهور کتاب سیر الکبیر کې امام محمد رحمه الله په سیر الکبیر کې باب کړی، بابو سجده شکر، نو الته احادیث او اقوال راوړي. نو دا خو د جهادونو کتاب د محترم الته باب ورته ایښی ده. نو بیا وایي چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته چې کله خبر د فتح د یمامې راغی، نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه په سجده وغورځېد. دا بالکل محترمه، مستحب ده. الله دې جوړ لره کامیاب اوسېږي. سیر الکبیر اول جل کې وروره 153 صفحه ده. الله دې جنتي